السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ګرانو پښتنو د نوې ویډیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب ما چې د فلم ډایرکټر بای شاهد عثمان په هغه والو بدر سره نن نه خاص کر ویډیو شاملوم چړیر کتون کو غوښتنه بار بار کلی و چې آیا د دې اختر د فاره د شاهد عثمان فلم شته دی وکړه موږ د دې څومره اطلاع راغلی و نو موږ په هغه باندې تاسو سره ویډیو کلی و چې آو د شاهد عثمان په ډایرکشن کې د اختر د فاره فیلم شته دی هغه هم د ناز سینما دپاره چې المیراج فلم هغه پریزنټ کوي د هغې د نوم اناؤنسمنټ هم وشو د هغې ریکارډنګ هم په دې ورځ نیمه کې سټارټېدو والا دی نو څه نوم دی دغه فلم د دغه ریکارډنګ به کله سټارټېږي نو هر سراسره په دې ویډیو کې وګورئ چینل چا نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کوي او د ګنټې نشان ورسره ووایي چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت میلاویږي خره زو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو د هر ویډیو زمونږ دا یو خپل کوشش چې مونږ د خپلو کتونکو دپاره یو ښه ویډیو را مخې ته کړو هغو سره هغه شریک کړو څنګه چې د پښتو د فلمونو شروعات کېږي د اختر دپاره د فلمونو اعلانات کېږي د ریکارډنګ اعلانات کېږي چونکې ریکارډنګ کمپلیټ شي یا یو درې څلور ورځې ریکارډنګ وشي د هغې نه پس د پښتو د فلم چې کوم دی د هغې د نوم اعلان وشي خو چونکې د شاهد عثمان د دې فلم ریکارډنګ لا سٹارټ نه دی او د هغه د فلم اعلان وشو چې بالکل بای دا کنفرم دی د ناز سینما لپاره او دا به جوړیږي چې په دغه نوم باندې ما بار بار کوشش کړی دی ستاسو سره په ما ویډیو هم شریکه کړې وه چې څه وخت کې دا دغه نوم اعلان شو چې دا فلم به شاهد عثمان جوړی هغه خبره نن حقیقت ته ورسېده چې د ناز سینما لپاره دغه فلم د نوم اعلان وشو د نوم یې دی د فلم بندیوان چې ډیر زیات یو کلاسیکل یو معیاري او یو بهترین نوم دی چې بندیوان د پښتو ژبې یو ډرامه په هم جوړه شوې په بندیوان په نوم باندې د پښتو د بدر دلې په دور کې یو فلم هم جوړ شوی دی ما غوښتنه کړې وه چې څومره زاړه فلمونه یوازې نومونه نه بلکې چې د هغې سټوری نه هم راغوالي او د شاهد عثمان نه هم دغه خواست کولی چې د پښتو د فلم سره وابسته او دا فلم المعراج فلم پیش کوي چې په دې په کاسټ کې نیلم ګل افرین پری عمران خټک محمد حسین سواتی شاهد خان ارباز خان جانگیر خان او اصغر چیما دا شامل دي نور بر دې د کاسټ په حواله هم انفارمیشن راځي چې آیا نور په دغه کې سوک سوک دي چې فلم ساز شیخ اکرم او منصف سلیم مراد یعنی هغه لیکلی دی او هدایت کار شاهد عثمان چې د فلم نوم بندیوان بندیوان یو ډیر زیات کلاسیکل نوم دی خو چونکه زه دا کوشش کوم او خاص کر د شاهد عثمان نه زه دا هم غوښتنه وکړم د ډېرو کتونکو چې جانگیر خان باندې دغه فلم کامیاب لاړو سوپر هټ شو خلکو خوښ کو جانگیر خان د هیرو په کریکټر کې شاهد عثمان لا دا په کارو چې د اختر کې هغه به یو ځل دغه رسک کاغسته و شاهد جانگیر خان لا هغه یو ښه کریکټر ورکلی و یو ښه دغه ورکلی و د ویلن نه هټ کې ساتلی و چې تا د ویلن د فاره تا اصغر چیما هم واغوستو عمران خټک دي هم واغوستو محمد حسین سواتی دي هم واغوستو په دې کې جانگیر خان هم واغوستو شاهد هم دې واغوستو ورباز هم دې واغوستو نو چونکې کم از کم د پښتو د فلم د څومره اکټران څومره ویلنان په یو سیټ اپ تاسو راټولوئ نو دا هغه یو نم کار صحیح وانغستلی شي یو ویلن دی خو چې مکمل طور باندې د هغې هر سسین ښه برابر دا به اوس یو ډایلاګ د یو کس په پوره مکالمه چې یو کس ویلنې تا درې څلور واغست هغه یو ډایلاګ او هغه یو چې کوم سین دی هغه به ته په دغه ټولو باندې تقسیمه چې ردیزې پورې ته ووه ردیزې پورې ته ووه ردیزې پورې ته ووه دغه شان او چې تا شاید ارباز واغسته نو د هیرو کریکټر دی چې څومره سینونه په سولو هیرو کریکټر باندې کېږي هغه به ته نیمه نیم به یو لور کې نیم به بله ور کې نو فلیس مهرباني وکړئ هر ډایرکټر دې دا کوشش وکړي چې سټوري ښه پکار ده اکټرانو باندې فلم کامیابیږي نه زه به دې پکې عجب ګلم والما ټول اکټران مې د پښتو ژبې واغستو خو چونکې چې په فلم کې سټوري نه وي نو د هغې به سخوانی خو شاهد عثمان چې څومره فلمونه کړي ښه فلمونه کړي د دې ته هم توقع ساتي چې دا فلم هم ښه وي د دې ریکارډنګ به د ورځ نیمه کې سټارټېږي د هغې انفارمیشن به بیا راځي هغه به در سره شریکوم د فلم نوم بندیوال چې دغې بندیوان چې دغې نوم اعلان وشو ما چې زه د خپلو کتونکو سره دغه شریک کړم عثمان راکړئ اجازه تلوي الله په امان